حامد کرزی په سپین میدان پاتې شو. طالبانو څنګه او څه ورسره وکړل؟ سلام ستړي مه شئ. پخوانی ولسمشر حامد کرزی یو له هغه کسانو څخه و چې د افغانستان له حکومت څخه یې ګڼ امتیازات ترلاسه کول، خو بیرته یې د نظام پښې وهلې او داسې هم ویل کېدل چې له دې کارونو یې تمه دا وه چې نظام بړنګ او دی به د موقت حکومت مشر شي او یا به طالبان کومه غوړه برخه ورکړي. طالبانو ته یې ډېره غوړه مالي وکړه، خو طالبانو کابل ته له راننوتلو وروسته دی په سپین میدان پرېښود. تازه اوس بل خبر دا دی چې طالبانو د کابل هوایي میدان څخه چې د حامد کرزي د هوایي ډګر په نوم یادېده د کرزي نوم لرې کړی او بیرته یې د کابل هوایي ډګر په نوم کړ. ټولنیزو رسنیو کې خلکو دغه اقدام ستایلی. دغه راز ویلي دي چې د مارشال فهیم پوهنتون دی هم بیرته پخواني نوم حربي پوهنتون ته او د رباني پوهنتون نوم دی هم بیرته پخواني نوم تعلیم او تربیې ته واړول شي. دغه راز نور ګڼ مثالونه هم ورکړي چې باید په خپلو نومونو شي. لامل خلک دا بولي چې دغه اشخاص چې دغه ځایونه په نومونو نومول شوي ملي اشخاص نه دي، هر چاته د منلو نه دي، بل دا میراث پاتې کیږي او په آینده کې هم بیا چې د خلکو زور ورسیږي یو ځای به د خپلې خوښې کسانو په نومونو نوموي چې دا کار د منلو وړ نه دی. په هر حال تاسو طالبانو دغه اقدام څنګه ارزوئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بیا چې ستاسو چوپړ ته راځم په لویه بخښونکي خدای مو سپارم. د الله په امان.